وکړلې دا ورکه کساب داسې ها السلام علیکم وعلیکم سلام ولي وروره مونږ دې مخه راپوه پرون تا ولې ستنې والي دي هغې سره غوا کینسل شوې ده اوس یې څوک خوري هم نه او نه یې څوک کړي هغه په مونږ باندې راپورټ وکړو اوس ستنې مې ورته چې والي دي ما ته ډاکټر صاحب ویلي غوا خو بیماره وه مونږ ویل چې بچاګان غې ستا د خوب په کوس دا چاړه ومنډم تا بیمار شې څه له غشتو تړون وي پاتنیم زره غوا کېږي چې دا ښه وی نو تا به پاتنیمه غشته څه خبر راوخوې چې دا روغه جوړه ده په ګاډۍ کې مې راوستې او داسې دې واغستې وي ګرځېدم د خور کوفونه موږ یې مډوکي خرڅوي په خلکو باندې ستا د ښځې په کوس دا کسابي وباندم ته ماشومي ته یې چوسې سره خبرې وکړه ها ورته واله د خوره کوس به وغیم خو دې شته چې نن در باندې رامل وشوه کوم هلکه دا کساب ډېر راوستی دی